ډیر قدرمن لیدونکو په سلامونو ملمانځم. څنګه چې پوهیږئ د افغانستان راتلونکی ځوانانو پورې اړه لري. که چېرته ځوانان خپل استعدادونه او خپل کوښښ وکړي نو د افغانستان راتلونکی به ډیر روښانه وي. نننی پروګرام کې موږ سره د افغانستان یو ډیر تکړه ځوان با استعداده ځوان چې په دې نږدو کې له خارج څخه راغلی دی او غواړي افغانستان د بیا رغونې پروسې کې خپل دنده ولوبوي حاضر دی. نو تاسو ته هغه معرفي کوم. ډیره مننه. زما نوم مصطفی ملک دی او پیشه مې تجارت دی او هغه تجارت سره مې زه خپل سبق ته مې ادامه لرم چې فعلاً زه په اقتصاد پوهنځی کې سبق وایم. کله چې افغانستان کې امن او سوله راغلې ده دا زما ډېر زړه خواهش مې و چې زه هم راشم خپل ګران وطن لپاره خدمت وکړم. مصطفی جانه، څنګه چې تاسو پوهیږئ چې افغانستان کې با له طالبان د ړنګېدو نه وروسته بین المللي ټولنه راغله او افغانستان سره یو ځای دي، تاسو تر څه اندازې پورې د دغه صورتحال نه خوشحاله یاستئ؟ په څه اندازې پورې د هغې د موجودیت څخه راضي یاستئ؟ زه فکر لرم چې اول ځل په تاریخ کې اول ځل افغانستان چې دی هغه تنها نه دی. اول ځل چې دی بین المللي ټولنه راغلې د افغانستان ته د افغانستان ملاتړ لپاره، او زه فکر کوم چې که دواړه افغان ملت او بین المللي ټولنه دواړه کې یو ځای شي، یو سرجدي ولري، نو کوم هدفونه چې دي هغه به حاصل کړي. په همدې وخت کې چې دی بین المللي ټولنې راتلو سره څه مشکلات هم دي، خو بیا هم هغه که دوی یو پروګرام سره مخکې لاړ شي او یو سټریجي وساتي، دوی چې کوم هدفونه دي هغه هدفونه به په راسته راوړي. مصطفی جان، ډیر زیات خوشحاله یم چې تاسو نن افغانستان کې یاستئ. حکومت دا ووایو چې اصل څه باعث شو چې تاسو افغانستان ته راشئ، دې دلیل څه و؟ که موږ وګورو زموږ همدې افغانستان سره تړل شوي یو. که هر افغان که دلته وي که نور خارجونو ملکونو کې، هغه نه یو ورځ به همدې افغانستان ته واپس ستونیږي. نو همدغه یو مین اهم وجه وه چې زه یې تشویق کړم چې افغانستان ته راشم او دلته خپله سرمایه ګذاري یا پانګه واچوم. که موږ وګورو شپږ کاله مخکې ګراف او شپږ کاله پس وروسته ګراف چې هغه که موږ مقایسه کړو، نو موږ ته معلومات کېږي که شپږ کاله مخکې ګراف بالکل صفر کې و. اوس دا شپږ کاله کې چې موږ وګورو ډېر ترقیاتي کارونه هغه مخکې تللي دي. که موږ مثال وګورو چې زرهاو کیلومتره پوخ سړک جوړ شوی دی، هسپتالونه جوړ شوي دي، مکتبونه جوړ شوي دي، فاکولټي جوړې شوي دي، که هغه شخصي که هغه دولتي، بیا هم خلکو ته چې هغه پکې مصروفه دي. عام یو افغان ته چې دی هغه ډېر ضرورتونه چې دي، اهم ضرورتونه، هغه ټولو ته فراهم دي. مصطفی جان، تاسو د ځوانانو رول دلته څنګه وینئ؟ زه فکر کوم چې ځوان د افغانستان ځوانان چې دي هغه ډېر اهم رول ادا کولی شي د افغانستان په ترقۍ او په آبادۍ کې. که زموږ قوم چې دی، زموږ ولس چې دی، هغه که د سیاست نه راضي نه وي، نو دا ټول ځوانانو باندې اړه لري. هغوی سیاست ته لاړ شي، هغوی د ملي اردو کې حصه واخلي، هغوی د پولیس ته لاړ شي، هغوی نورو ترقي کارو کې بیا چې حصه واخلي، دا ټول چې دی دا ترقي دا نن آینده چې دی د افغانستان هغه په ځوانانو باندې مربوط ده چې ځوانان یې څنګه مخکې وړي. او زه ډېر هیله لرم چې د افغانان کوم د افغانستان آینده چې دی هغه په ځوانانو مربوط ده او ډېر روښانه آینده لري. مصطفی جان، تاسو د افغانستان د بیا رغونې پروسه څنګه ارزوئ؟ زه فکر کوم چې اوس وخت افغانستان ته یو ډېره طلایي موقع ده، به دوی د لاسته ورنه کړي. که اوس موږ وګورو ټول بین المللي ټولنه دلته راغلې ده او نور ډېر هېوادونه چې دي هغه غواړي چې افغانستان سره کومک وکړي. نو زه فکر دا کوم چې دا ډېر یو اهم موقع ده چې موږ لاسته ورنه کړو او دې نه استفاده وکړو. یو ډېر پوست تاسو اورېدلي، یو ډېر پوست سړي ویلي وو چې روم چې دی په یو ورځ کې نه جوړ شوی و، لکه قطره قطره دریا کېږي، دا خښته په خښته چې دی یو غټ بلډینګ جوړېږي. نو زه فکر دا کوم چې افغانستان کومه پروسه چې نن سبا روانه ده هغه ډېره ښه صحیح لارې باندې روانه ده. هغه فکر خیر دی موږ بیا چې ډېر آیندې سوچ وکړو، شل کالو فکر وکړو، اوس چې کوم کارونه ترقیاتي کارونه یا بیا رغونې چې کوم په عمل کې راغلي دي هغه یو انشاءالله موږ ډېر مخکې بوزي. بل ورځ ما انډیست ولوسته چې د افغانستان ملي ستراتیژي باره کې دی، نو هغه باره کې زما ډېر امید پیدا شو چې افغانستان کې کوم ترقیاتي کوم کارونه چې روان دي هغه ډېر پرمختګه او په صحیح لار باندې روان دي. او که اوس موږ وګورو ما ته یو امید ما ته په زړه کې پیدا کېږي، زه کله چې زه خپل افغانان وګورم مکتب ته ځي، فاکولټو ته ځي، نو ما ته دا امید پیدا شي چې افغانستان چې صحیح لار باندې روان دی. که موږ وګورو چې څومره ترقیاتي څومره بانکونه دلته جوړ شوي دي، څومره بانکونه په عمل کې راغلي دي، دا یو
انډیګیټ کوي دا یو انډیګیټ کوي چې افغانستان کې خلک غواړي چې سرمایه گذاری وکړي یو افغانستان یو ملک ترقی او مخکې هغه موږ هغه یو څو ساینونه نه چې هغه یو دا چې اقتصاد یې څومره قوي ده نن سبا که افغانۍ تاسو وګورئ نورو هیوادونو مقابل باندې ښه قوي ده او همداسې نور خلک هم غواړي چې افغانستان یو فری مارکیټ ده فری مارکیټ د هر څوک غواړي چې دلته راشي سرمایه ګذاري وکړي او د دې مارکیټ نه استفاده وکړی شي مصطفی جان دا چې تاسو وایئ افغانستان اقتصاد ښه شوی دی افغانۍ ارزښت پیدا کړی دی که ځوانان ګوري چې فاکولټو ته ځي تاسو ملي اردو پاکله وغږېدلی آزاد مارکیټ پاکله وغږېدلی دغه ټول شیان تاسو په خپل ذهن کې وساتئ تاسو د افغانستان راتلونکی څنګه ښکاري ما ته د افغانستان کمائنده چې دغه ډېر روښانه ښکاري کله چې زه دا ما څنګه وویلې چې افغانستان ځوانان موږ زه وګورم چې مکتبو ته ځي فاکولټو ته ځي نو دې نه زه هیله لرم چې افغانستان آینده ډېره روښانه ده دا یو څو دلایلو باندې زه دا ویلی شم که افغانستان کې څومره که موږ وګورو څومره فرصتونه دلته فراهم دي دې نه به چې موږ استفاده وکړو خاص طور به موږ ځوانان به چې استفاده وکړو خو یو وخت کې به افغانستان موږ مخکې تللی شو چې موږ منځ کې دا خپل اختلافات چې موږ دي چې موږ وایو دا پښتون دی دا هزاره دی دا ازبک دی دا شی که موږ نه من نه ویسو موږ به ټول یو منځ کې ورول په شانتي واوسیږو مخکې لاړ شو دا ملیت چې دی خپل ملیت او خپل قومیت دپاره کار ونه کړو بیا چې موږ وګورو موږ ټول یو افغانان یو یو افغان ملت دپاره کار وکړو خپل هیواد دپاره بیا چې موږ اول هیواد مخې ته راشي بیا خپل قومیت او خپل خپلوان او دې دپاره سوچ وکړو بل ورځ لکه څنګه چې بل ورځ ما په تلویزیون کې وکړو چې د افغانستان د ځوانانو معینیت مختلفو ولایتو کې خپل مرکزونه جوړ کړي دي دغه یو اشاره ورکوي چې څومره زموږ افغانستان ملت چې دی یا زموږ افغانستان حکومت هغه په ځوانانو کې انویسټمنټ کول غواړي چې ولې چې افغانستان ټول آینده چې ده په همدې افغانستان په ځوانانو باندې اړه لري که دغه ځوانان باندې موږ کار وکړو دا ځوانان مخکې لاړ شي دوی د ښه ټکنالوژي او ښه سبق فراهم کړی شي او هغوی دې د هغه نه مستفید شي نو همداسې افغانستان مخکې تللی شي زه امید لرم چې دا ځوانان چې دي د دې فرصتونو استفاده وکړي او خپل افغانستان دپاره سوچ وکړي ولې چې موږ زه فکر کوم چې افغانان نور د جنګ او د داوو دې شیانو نور تنګ راغلي دي بس اخر لکه دېرش کاله وجنګي نور به څومره جنګېږي اخر هم دا وخت راغلی دی چې دوی خپل ترقي او د افغانستان خپل آیندې دپاره سوچ وکړي او کوشش وکړي او پرمختګ وکړي مصطفی جان ستاسو خپل شخصي څه پلان دی دې نه وروسته به تاسو څه کوئ لکه څنګه چې تاسو ته معلومات دي لکه څنګه چې تاسو خبر استئ چې زه خپل ګرمي رخصتیانو کې دلته راغلی یم ما وایم چې ګرمي رخصتیانو ته استفاده ترې وکړم افغانستان ته راشو خدمت ورته وکړو زه به بېرته ستون کېږم چې رخصتیانې مې ختمې شي خپل سبق ته به ادامه ورکوم او کله مې چې سبق ختم شو زه به په آینده کې راځم او د افغانستان خدمت به کوم زه به چې کله ستون شوم زه به زما دا پروګرام دی چې زه به کمپیوټري پروګرام جوړوم چې کوم عکسونه ما اخیستي کوم معلومات دي هغه به زه به خپل فاکولټه کې او خپل صنف کې خلکو سره شریکوم او زما اصلي هدف به دی چې هغه کوم یو خلک خارج کې چې کوم منفي نظر لري په افغانستان باره کې زه به هغه چې کوم دلته مثبت اقدامونه شوي دي کوم مثبت کارونه چې دلته روان دي هغه عکسونه معلومات به زه وړم هلته هغوی سره به شریکوم چې هغوی د منفي نظر چې دی ختم شي اخر کې به زه خدای نه دا دعا کوم چې افغانان دې هر وخت آباد اوسي سرلوړي دي اوسي او هر وخت کې منځ کې دوی اتفاقي دوستان عزیز با مصطفی ملک یکی از تاجرهای ورزیده افغانستان یک جوان با استعداد صحبت های داشتیم که برای چند وقت به افغانستان آمدن تا ببینه شرایط و اوضاع افغانستان برای کار و تجارتی که اینا داره مساعد است یا نه بسیار راضی به نظر رسیدن